ټولو قدرمنو هیوادوالو ته په سلامونو هرکلی کوم. یو ځل بیا زموږ خپرونې ته ښه راغلاست. قدرمنو هیوادوالو، د بیا ځل لپاره د خپل غریب ملت تر څنګ ولاړ یم. د هغوی غږ، مشکلات، پیغامونه څومره درد په خپل زړونو کې لري، غواړم چې هغه تاسې ته د څرګند کړم، تاسې ته یې در ورسوم. قدرمنو هیوادوالو، د روژې مبارکه میاشت ده او په دغه میاشت کې تاسې ته د خپلو کړېدلو او غریبو هیوادوالو هغه ریښتینی حالات تاسې ته څرګندوو. تاسې ته یې درښایو چې زموږ هیواد، زموږ هیوادوال په څرنګه وضعیت کې قرار لري او په څنګه د څومره ناخوالیو سره مخامخ دي. راځئ له موږ سره پاتې شئ، زموږ سره ملګرتیا وکړئ تر څو یې تاسې هم وګورو. قدرمنو او خوږو هیوادوالو، په نننۍ خپرونه کې دغه کورنۍ تاسې ته درښایم. البته دغه خواره غریبه د غربت د غمونو څخه ډکه څېره مو یو ځل تاسې ته درښودلې وه. دوی د ډېرو مشکلاتو له وجې، د ډېر غریبۍ او د غربت له وجې همیشه ځورېږي، د خپل ژوند څخه په تنګ دي، همیشه چغې وهي، خپل د مشرانو څخه د مرستې غوښتنه کوي. ولې بدبختانه چې زموږ د مشرانو لخوا د هغه خپل ځای څخه شړل کېږي او دوی سره په دې چې مرسته وکړي د هغه ځای څخه شړي او ورته وایي چې نشته. ولې دوی د ښه کولو ژوند حق نه لري؟ دوی د زموږ د نورو هیوادوالو په شان په ښه ځایانو کې ژوند نشي تېرولی، او آیا د دې حق نه لري؟ هغه کومک، هغه مقدار کومکونه چې د بیرون د هیوادونو څخه، د بیرون هیوادونو څخه، د خارجي هیوادونو څخه زموږ هیواد ته راستول کېږي، خاص د دغه کورنیو لپاره، ولې هغه دوی ته نه رسېږي؟ هغه د مشرانو په جیبونو کې اچول کېږي. څوک به د دغې غریبو، د دغې کړېدلې ملت غم وخوري؟ څوک به د دوی تر څنګ ودرېږي او د دوی په حالت په زړه وسوځوي؟ او تر کومه به زموږ هیوادوال په داسې حالت کې خپل ژوند تېروي؟ دوستانو، قضاوت تاسې په خپله وکړئ. راځئ چې د دې ټولو څخه وپوښتو چې تاسې ته خپل د زړه، خپل د غمه ډکې ویناوې تاسې ته هم واورئ. ګرانې ټولې، خپل د اولادونو د روزنې په اړه چې د دوی څنګه روزنه تاسې کوئ، د دې تر څنګ خپل ژوند په دغه ګرمه خیمه کې څنګه تېروئ، څومره خپل ژوند ته کړېږئ، ځورېږئ، د دې تر څنګ د روژې مبارکې میاشت، په دغه میاشت کې تاسې څه آمادګیانې لرئ؟ تاسې روژه ماته، ستاسې ماښامۍ څنګه ده؟ خپل اولادونه تاسې نه ښه خواړه غواړي؟ دغه ګڼ شمېر سوالونه د دغې دغه لپاره خپل څه پیغام لري، څه ویل لري، کولی شي د موږ سره شي. دغه مې مشره زوی ده وروره پالیشي کوي، پوه شوې؟ یو پاکټ الوګان چا ورته ورکړی ده، هماغه خوته وو، هماغه چای سره خورو. هېڅ چې نشته ده چې موږ وخورو، ځان ته پاخه کړو. ګرمي د لاس نه وسوځېدلو وروره، خلک پکې لري، خلک کوټې لري. موږ دغه خیمو کې پراتاستو، څوک موږ سره کومک نه کوي، څوک موږ سره مرسته نه کوي. د ګرمي د لاس نه مړ شولو، دغه واړه واړه بچي مې د زړه مې غواړي چې مکتب ته یې واچوم، خو اوس مې نه رسېږي چې یو ډاکټر شي او بل انجینر شي چې زه سوري ته ورته کښېنم. او ډېره مشکلات لرو وروره، د شپې لرو او د ورځې نه لرو. او ډېره د خدای غریبانانه، د شپې داسې میاشت شي، داسې میاشت شي، د میاشت د لاس نه خوب موږ ته نه راځي. تمام شپه دا میاشت مړ کوه، او کله ماشومانو باندې ټیکري خیشته کوه، چې هغه ډېره بې وسه استو. د خدای هیله ستاسو هیله ده چې موږ سره تاسو یو څه کومک وکړي، موږ سره څه یو مرسته وکړي. دا واړو واړو بچي مې یو بل کړه ځي، پلانکي دا شی پکړې، پلانکي دا شی پکړې، زه ورته مې زوی راشي کښېني. خدای خو مهربانه ده، خدای د تاسو راته لوی کړي، چې تاسو لوی شي، موږ د یو شی پیدا کړي چې موږ وکړي. او ډېره غریبانه ناست، بې وسه ناست، هېڅ شی نه لري. قدرمنو هیوادوالو، د روژې میاشت ده او دوی په دغه ګرمه خیمه کې ژوند تېروي. د دغې ترکۍ د زړه فریاد تاسې واورېدل. د دغې فریاد څخه نور ډېر نشته چې تاسې ته خپل هغه خپل مشکلات په ښه الفاظو تاسې ته بیان کړي. هر څه یې تاسې ته په خپلو اوښکو، په خپلو د زړه، د زړه د تله یې خپل هغه خپل مشکلات تاسې ته بیان کړي. په دې هیله چې تاسې د دغې ترور مشکلات په نظر کې ونیسئ، او زمونږ او په دې هم باور وکړئ دوستانو،
چې د دغه کورنۍ په څیر زموږ بیلې زموږ په هیواد کې ډېرې نورې کورنۍ هم شته چې همدغسې حال لري او حتی د دې څخه هم خراب حال لري. را به شو دې برخې ته دوستانو چې زموږ د خپرونې بله برخه ده. البته په دغه بله برخه کې دویمه برخه کې تاسې ته مونږ د دغې کورنۍ د روژه ماتي خواړه د روژه ماتي حالات دغه ټول تاسې ته درښایو. په دې هیله چې تر پایله مونږ سره پاتې شو. قدرمنو لیدونکو زموږ د خپرونې دویمې برخې ته ښه راغلاست. په دغه برخه کې تاسې ته د دغې کورنۍ د روژه ماتي خواړه تاسې ته درښایو چې دوی په روژه ماتي کې دغسې خواړه لري. تاسې خپله لیدلی شئ دوستانو دغه وچه ډوډۍ ده او د دې تر څنګ دغه چای دی دغه تریخ چای ده چې دوی خپل روژه ماتی په دغسې یو حالت کې تیروي او دغه هم جوش کړي کچالو دي چې دوی خپل روژه ماتی په دغسې یو حالت کې تیروي. څومره د افسوس خبره ده دوستانو چې زموږ غریب ملت زموږ کارېدلی ملت د هغوی په روژه خولی او روژه ماتی خپل داسې تیروي. دغه تروپ څخه به زه وپوښتم چې دا څه ویل لري په دغسې وخت کې چې دوی داسې یو خوراک کوي. ګرانې ترورې که داسې راته ووایه چې کله چې تاسې داسې یو خواړه خورئ او په دې فکر کې شئ چې د دې نه هم د الله نعمتونه ډېر دي ښه خواړه دي نو څه احساس کوئ خپل دغه اولادونه تاسې نه ښه خواړه غواړي څه جواب دوی ته لرئ؟ روژان دغه الوګانې پټولی هم د وس نه لرو زمونږ زړه ښه غوړ چر چې مونږ راوړو ځان ته پخه کړو وخورو ماشومانو ته ورکړو وس نه لرو. یو پاکټ الوګان چې تا ته مې ویله هغه ورته ورکړی دا مې پټولی ده هغه مې وخورو او وس نه لرو. دوستانو تاسې خپله هر څه ولیدل. مونږ به دې برخې ته راشو چې کوم ورور دغې کورنۍ ته مرسته استولې ده هغه غواړو چې دغې کورنۍ ته ورکړو. البته یو ورور محمد قاهر ورور نومیږي د نامعلوم ځای څخه یې د زکات پیسې دغې کورنۍ ته استولي دي چې مقدار یې 10,000 افغانۍ دی چې تاسې لیدلی شئ دغه کومک او مرسته ده چې دغې کورنۍ ته استولي دي. ترورې دغه ورور ته څه پیغام لري څه ویل لري؟ دغه ورور سره خو وکړي چې مونږ سره کومک وکړو الله پاک دې عمر دې ورته ورکړي دے دور تے عزت ور کے لا دے زمن کا عمر متور کے چلے ربی وس اس کو اللہ پاک دے خور تا اجرنا ور کے دے پاک دے اوپر سی صدا مو سر دا کو ما کھڑے دے ربی وس اس کو اللہ پاک دے ایماندار کے خدا دے دیتا عمر ور کے اجرنا دے ور کے صدا مو سر دا کو ما کو پڑ چلا ہم گم دے او چھے مشے دا ما ما شمار سما بس خبر نہ گرانو دوستانو د روژه ماتي وخت رانږدې دی. دوی به هم خپل روژه ماتی وکړي او په دې خاطر چې تیاره کیږي رڼا هم لمر هم مخ په غورځېدو دی نو دوستانو موږ له تاسې څخه اجازه غواړو له تاسې سره خدای پاماني کوو. زموږ خپرونه په همدې ځای پای ته رسیږي په دې هیله چې خپل د غریب ولس ملاتړی وکړئ د هغوی تر څنګ شئ او هغوی سره خپل مرستې او کومکونه واستوئ. زموږ د ټولنې سره زموږ د خیریه ټولنې سره یو ځای شئ او یا هم زموږ د پیج سره چې فاونډیشن آف هیلای احمدی نومیږي د هغې سره په هغې ته خپل میسیجونه پرېږدئ که غواړئ د خپل غریب ولس سره مرسته وکړئ نو دغه طریقه ده. دوستانو ستاسې مرستې به په مستقیم ډول ورسیږي. یوه خبره بله دا ده دوستانو چې د دغې کورنۍ دغه جونګړه هم تاسې ته درښایو. د دغې جونګړې په ښودلو سره موږ له تاسې څخه له تاسې سره خدای پاماني کوو. هر چیرې چې یاستئ سوکاله او ارامه اوسئ. تر بلې خپرونې د الله په امان.